हमारी आवाज और अंदाज है सबसे जुदा। सुनो एफएम वर्सटाइल रेडियो। सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क। हसीनो जमील वादियां, बर्फपोश पहाड़ी सिलसिले और आसमान से बातें करते चनार के दरख्त, यही तो है कश्मीर जन्नत नजीर। और हम हैं कश्मीर की आवाज। सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क। सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगले आरजे यासिर खान के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। زما پښتون رونو ته زما کشمیری مرګلو اف من اوریدلو ولا مال ټول مهربانان ته فیسبوک نه قتل ولا مال ټول قدردانان تاسو ټول ته زی خپل ختمین نه ډک ډک سلامونه بو پیش کوم او دا عرض بو کوم باقی تاسو ټول کارونه ته پرې دی مالا سلام علی جواب ورکه السلام علیکم. اچھا څنګه چې وي تاسو ټول امید خدای کې تاسو ټول خیریت سره بووي به او نن لکم چې رزدا اغه تاسو ټول ولا خیر تیر شي به ته خدا پاک ونه د دویګان وی کوبه کې خدای پاک ټول ونه خیریت بو ساته او څنګه نن ل رزق کوم چې دی اغه ټول ل خیر تیر شو دغه سه خدا پاک چې کی راتلو لا شفه مونږ ټول ل خیر تیر شي دغه سه خدا پاک مونږ ټول ژوندونه خیر تیر کې سره بو تیر کی. اچھا جی خبره چې دا غسه د کې دی وخت تاسو بو اوري لګوي او سره سره بو ګوري وی لګوي سونو اف ام 89.4 مظفرآباد څوک څوک چې مونږ ته ګوري لګدا هغه بو ګوري لګدا سونو اف ام کشمیر مونږ لا فیسبوک پیج ګوري لګدا ولې چې مونږ لا کوم چې دی فیسبوک نه کوم لایو ټرانسمیشن بو چلےږي او مونږ لا سونو اف ام 89.4 اوس واځي تاسو اوریدل نشي تاسو لا پارا مونږه نیوی یو کار بو شروع کړی دا لایو ټرانسمیشن لا کړی دا کې التا بو تاسو راتل شي مونږ لا لایو ټرانسمیشن بو کتل شي او هغه کې خپل لا کوم چې د مداخلت وی کول شي مونږ لا پروګرامونه کې تجي مونږ له پروګرام کې خپل کوم چې د اشراکتداري ته به قائم وساته او اشراکتداري ته قائم ساتل پر تاسو ته پته د مونږ سره څنګه کوم چې آپشنونه دي هغه درې قسم له آپشن دا غسدي کومه ذریعہ تاسو مونږ له پروګرام کې کوم چې دی هغه راتل شي مونږ له پروګرام کې خپل له اډوایس به مونږ ته کول شي او مونږ له پروګرام کې شامل کېدل شي. ته جی ټولونه حواله کې جیتا استاد چې دا خبره خو کې مونږ له پروګرام کې شامل کېدلو لپاره ټولونه حواله کې تاسو مونږ ته ټلیفون باندې رینګ بو کول شي او هغه پر کوم چې دی تاسو نمبر خپل موبایل باندې ډایل بو کې با 0582253239 دا مونږ له ټلیفون له نمبر د دی باندې تاسو مونږ ته رینګ بو کول شي او تاسو له راتلو کوم چې کال دی هغه دلته مونږ خپل پروګرام کې آن ایر کوو ته جی هغه سره کوم چې دوغه شهره هغه چې دغه دی کې مونږ ته تاسو ټیکس میسج وی کې ولا شي تر تاسو راتل له میسج وی دلته مونږ خپل له پروګرام کې آن ایر کوو ته جی مونږ ته میسج کولو پر تاسو ټولونه حواله کې بو خپل له میسج وای کې زیبا هغه کې ټایپ کوي ای جی کې هغه نه پسته لګینه زیبو پرې دی وقفه بو راکې با کوم ته وای نه وقفه سپیس هغه به ورکې به او هغه نه وروسته خپل نوم او خپل
کوم هغه چې پیغام کوم تاسو چې وایي هغه مونږ تک دلته به ورسیږي او دلته مونږ هغې ته خپل پروګرام کې آن ایر به وکړو. د شیونه تاسو خپل موبایل کې ټایپ کوي به او دې ته 8811 تاسو مو سینډ به کوي به او هغه دلته مونږ څنګه به ورسیږي به ته چې کان دلته مونږ څنګه به ورسیږي به ته آی وخت مونږ هغې ته دلته خپل پروګرام کې شامل کوو به او هغې سره سره کوم چې درېیمه شی ده کومه ټولو نه اسانه خبره ده او ټولو نه ارزانه شی ده هغه دا ده چې مونږ له دې وخت کوم چې لایف ټرانسمیشن چلیږي لګه ده هغه کې لاندې تاسو ګورئ به تاسو څنګه کې مونږ له آپشن به راځي کمنټس والا آپشن به راځي الته زیبا الته مونږ ته کمنټس کېبا او تاسو له راتلل کمنټس کوم چې دی هغه میسج شکل کې دلته مونږ څنګه به ورسیږي او هغه وی مونږ خپل پروګرام کې لازمی آن ایر به کوو به. اچھا جی خبره چې دا غسه ده کې ټولن حواله کې زیتا اوس دا خبره چې و ما کې پرون زی دلته بوراغلو ما اور پرون زی ډیر زیات خپل ټیم نه باندې راغلی ما ولې کې منګلا کوم چې ټیم دی هغه 3 بجې لا ټیم دا کوم چې منګلا ټول لیسنرز ته معلومات ته کې 3 بجې زی رزما دلته بوناست و ما او 3 نه وخت له 5 بجې تک دلته وزي پروګرام کې تاسو سره بو جوړه پات کیګم لیکن کوم چې رز 13 شو اگر پرون رز 13 شو پرون رز کې زی لګنه خپل مصروفیات وجنه لګنو وخت براغلم اور زی عدالت بور کوم وخت روستلم آی وخت او نه ټیم پاس شوه تا پرون مونږ ته آی شانتي فیډبیک ویني ملاو شي خلکو مونږ څنګه سره کوم چې دی جوائن نکله ولکه خلکو ته شاید پتا وي مونږه لا ټایمینګ لا کوم چې مونږ لا ټایم دی هغه 2 بجې لا ټایم دی او 3 بجې لا ټایم دی سوري 2 نه 3 بجې لا تا شاید خلکو 3 بجې قتلو زینی راغلی ما د پر خلکو شاید تاو شو بیرته تا نن ویزی خپل ټایم نه لګنه آوټ راغلم ولې کې د روزنه کې لګنه موږ مصروفیات سے زیات دي ته د پر ازي کوم چې د لګنو وخت به رزما تا زیتا واست د شی ومه با کې پرون کوم چې د تاسو ولا ماته ریسپانس نیم لاف شي او هغه کې جو خپل خبره کومه کې زی ډیر زیات افسرده شوم اور دی کې غلطی وی مال ما ولده چې زی خپل ټیم باندې دلته رستلې نه ما او زائد خلکو سمو دا فیسبوک باندې ګوري به جماله انتظار بو کیبا دا کارخونه کې تلاشي کې زی خپل ټیم نه وی آوټ و ما اور پسته اعتراضات وی حکومت خلکو باندې کې هغه چې دغه سکی تا نن کوم چې زی ما کوشش وکړم کې زی خپل ټیم باندې ورسوم لیکن خپل ټیم نن وی زی تقریبا په کم غنټه نو وخت به راغلم رستلم تا جی اوس هغه نو وی زی تاسو نه معذرت وکوم با اور هغه سره سره زی تاسو ته دا خبره چې ومه با کې بلې کې نن کله هر ځوان مصروف ډېر زیات ته دې پر ټیم نه مونږ لګنه آوټ وو شو تا جی زی مونږ لا کوم چې دی هغه تعریفي نشست کوم چې دی هغه لګنه وګدو شو تا زی خپل پروګرام ختم وي او زومه به ته جی پروګرام خاطه اوسمه پروګرام کې خاطه تل نه اول کې یوزل بزی خپل ټول اوریدلو لته خپل ټول کترو لته خپل پروګرام کې چې و ما هر کله راغله او سره سره دا خبره چې و ما با کې موږ لا پروګرام کې مکمل به موږ سره بو جوړه پات کېږي او موږ لا کوم چې پروګرامونه دی هغه کې خپل لا فیډبیک کوم چې دی هغه بو لازمی بو ورکه ولکه تاسو کوم چې فیډبیک بو وی هغه موږ پر ډېر قیمتي رائے بو ساتي ته د وخت جی مونږ څنګه ټولو نه حواله کې کوم چې مونږ له لیسنرز دي او ټولو نه ګران لیسنرز دي مونږ له هغه دی جی محمد صدیق ډار دی صاحب دی کوم چې نیلم کې نه مونږ له نیلم کې ویسی او اسلام آباد کې کوم چې دی هغه کاروانې تلوي
آغو مونږ ته بو میسج وکړو ټولو نه حواله کې میسج وکړو کہ السلام علیکم آر جے یاسر بھائی اینڈ آل سویٹ لسنرز. یعنی آغو تاسو ټولو ته سلامونه بو پیش کړي اور زی تاسو څنګه دا ارزوی کومه وا کې تاسو هغه سلامونه لاغو ته جواب ورکې اور سره وی لګي شو از سپر ماشاءاللہ. تھینک یو صدیق بھائی, بہت بہت شکریہ آپ کا. اچھا جی, دا صدیق بھائی فرام نیلم ویلی ٹھنڈا پانی ازا جموں اینڈ کشمیر دا مغا خپل ایڈریس آغو بو ورکلو کوم چې متا استاد لیکي خولو یاسر بھائی 5 شو آپ کے مس کیے ہیں جی. هغه دا خبره ویل کېږي چې مونږ تاسو ولا 15 شو کوم چې دی 15 پروگرامونه کوم چې دی هغه مونږ مس وکړو. صدیق بھائی بالکل میں نے کل بھی آپ کو بہت مس کیا کہ چونکہ کل میں اپنے پروگرام میں ٹائم سے بہت زیادہ آؤٹ ہو گیا تھا. میں کل یہاں پہ 7 سے ٹائم اوپر ہو گیا تھا جس وقت میں نے اپنا پروگرام شروع کیا. کچھ مصروفیت کی وجہ سے کچھ میٹنگز تھی جس وجہ سے کل میں ٹائم سے یہاں پہ نہیں آ سکا. تو میں نے بولا کہ صدیق بھائی جو ہے آج شاید 3 بجے تک دیکھتے ہوں اور میں نہ پایا, مجھے نہیں پائے فیس بک پہ یا ہمارے پروگرام ان کو نہیں ملے تو اس لیے شاید وہ مجھ سے آج کے دن جدا ہو گئے. تو کوئی بات نہیں ہے صدیق بھائی, آج آپ آ گئے تو آج بھی مجھے خوشی ہوئی ہے کہ آپ نے پھر جو ہے نا. اور سب سے جو مین چیز ہے کہ ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ وہ انہوں نے کتنے پروگرامات مس کیے ہمارے. تو یہ بہت ہمارے لیے سعادت کی بات ہوتی ہے اور خوشی کی بات ہوتی ہے. اچھا جی صدیق بھائی FM 89.4 کے تمام سویٹ آر جیز کو, تمام سویٹ لسنرز کو میرا سلام, دل سے سلام. دا ګوري هغه زړو وی پیش کوي لګ دي کې زړو مخکې او ساتلو هغه وای دي زړو نه زی سلامونه بو پیش کوم اور زی تاسو ټولو ته دا خبره چې و مبا کې دو والا سلام قبول کې. تا جی بہت بہت شکریہ صدیق بھائی آپ کا. اچھا ته نن زی تاسو خپل له پروګرام نه ټولو نه حواله کې موضوع بو خو نن کوم موضوع باندې تاسو سره مالا ډیسکس بو کیږي با اور کوم موضوع باندې تاسو سره زی خبر افترا کوم با نن لکم چې موضوع د جی هغه دغه ده کہ سوشل میڈیا تا خپل له روزگار له ذریعہ څنګه جوړ کی, یعنی کیسے ہم سوشل میڈیا کو اپنی روزگار یا کا ذریعہ بنا سکتے. تا دیوانه مونږ له پروګرام بو وی با اور دیوانه اگر تاسو له سي رائے بو وی هغه مونږ ته کوم چې دی لاندې کمنټس باکس کې کمنټس اوکے لازمی اوخه تاسو له راتلو له کمنټس ما څنګه چې اول کې ولوي مونږ پر ډیر زیات ګران بو وی با اور مونږ خپل له هر پروګرام کې تاسو له راتلو له ہر کمنٹس کوم چې دی هغه لازمی شامل کوو. اچھا جی تا اس دی حوالے سره جی پروگرام خاطر زما با ورګه مولا کوم چې ټیم دی هغه سے انټروډکشن کې زیات ټیم بو 13 شو زی لګنه جو کارو ته لګوم د پر زی لګنه مصروف مالا استرګي کرتا بودی موبایل خطا تا هغه نه پستا کوم چې دی زی مکمل تاسو سره بو جوړه پات کوم با اور تاسو سره مالا خبر افترا بو مکمل کیږي با اور صرف خبر افترا بو نه کیږي با یعنی مکمل نظرونه تاسو خاطب بو تاسو باندې وی با اور توجه وی تاسو خاطب بو پات کیږي با. تا دا لیګنی جی دا خپل لینکونه وغیرہ سیټ کومه بیا تاسو سره بو مخاطب کومه مخاطب خو جی خیر حاضر وی تاسو یې سره ومه تا هغه کې دا بو چوي کې جی بیا مکمل تور نه تاسو سره جوړه بو کوم به دوه اجتماعي کتل تا. ہاں جی تدا اس شو اس دی بو تاسو سره بو اس تاسو ماته خبر افترا بو خیال شي خپل ہر قسم لکم چې دی هغه ہم لوگ ناجائز کیوں اپنے رب کی علامت سب کو راضی کرنے میں لگے رہتے ہیں جبکہ ہمیشہ جلدی راضی ہو جانے والی ہو. اچھا جی دا صدیق ڈار صاحب جی دو وہی لگ دی ہم لوگ نہ جانے کیوں اپنے رب کے علاوہ سب کو راضی کرنے میں لگے رہتے ہیں جبکہ ہمیشہ جلدی راضی ہو جانے والی اور ہر بات کو سننے والی صرف ایک ہی وہی ذات ہے. بالکل جی صدیق بھائی بالکل آپ نے درست بات کی ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا
وہ رب کو راضی کرنا ہم بھول گئے. ہم بس لوگوں کو راضی کرنا یہ بھی ضروری ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کسی کو راضی نہ کریں. کہنے کا مطلب یہ ہے، اور صدیق بھائی کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے رب سے مکمل طور پہ ٹوٹ چکے ہوئے ہیں. ہم اس کو راضی کرنا ہم بھول گئے، اور ہم ان کو راضی کر رہے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے مجھے کچھ فائدہ ہوگا، تب ہم اس کو راضی کر رہے. اور یہ انتہائی جو ہے نا ہمارے لیے بھی نقصان دہ بات ہے. بالکل صدیق بھائی آپ نے درست فرمایا. تو اس کے ساتھ ساتھ صدیق بھائی فرما رہے ہیں جی دیواروں کے کان ہو یا نہ ہو لیکن فرشتوں کے پاس قلم ضرور ہوتا ہے. دیواروں سے نہیں اللہ پاک سے ڈرے. وائے ہے ماشاء اللہ، بڑی ہی قیمتی بات کی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ تو یاد رہتا ہے کہ دیواروں کے کان ہوتے ہیں مگر ہم اللہ پاک کو بھول جاتے ہیں. دا گوری سمرا قیمتی خبروں کو لو. اچھا دا صدیق بھائی بالکل آپ نے درست فرمایا. جب 3-4 لوگ ایک جگہ جمع ہو کے وہ کسی کی اگر برائی کرتے تو ان میں سے کوئی ایک بس یہی بات کہتا ہے کہ آہستہ بولو یا خاموش ہو جاؤ یا تھوڑی سی دھیمی آواز میں بات کرو، کیونکہ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں. جب کہ ہم لوگ یہ چیز واقعی بھول گئے کہ دیواروں کے کان ہوں یا نہ ہوں. ہوتے تو ویسے نہیں ہیں، لیکن یہ ایک محاورہ بن چکا ہے اور ہر بندہ اسی محاورے کو لے کے بس نکل پڑا ہے، اور کہ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں. لیکن ہم یہ چیز بھول گئے دیواروں کے ہوں یا نہ ہوں لیکن فرشتوں کے پاس قلم ضرور ہوتی ہے. وہ ہمارے منہ سے نکلا ہوا ہر لفظ وہ ہمارے نامہ اعمال میں درج کر دیتے. اچھا دوسری سب سے ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں، قیمتی بات، کہ زبان ایک ایسا عمل ہے نا، زبان، کہ اس سے نکلنے والا ہر لفظ چاہے وہ آپ نے ویسے ہی بولا، چاہے وہ آپ نے مذاق میں بولا، غصے میں بولا، جس طرح مرضی آپ بولیں. یعنی آپ نے مذاق میں، پیار میں، لاڈ سے کسی کو گالی دے دی لیکن وہ آپ کے نامہ اعمال میں گالی ہی درج ہوگی. تو یہ آپ کے نامہ اعمال میں گالی درج ہوگی تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ ایک گالی کسی کو بے وجہ ایک گالی دینے سے قبر میں ایک بچھو پیدا ہو جاتے. تو صدیق بھائی نے بڑی پتہ کی بات کی ہے اور اس پہ ہمیں غور کرنا چاہیے. تجی دا خبر ہوئے اور دا حقیقت خبر دا مونگا ولی کہ مونگا دش یادا وطلو مونگا وہ دیواروں نالا غوگونا بووی اور مونگا سرا چی دا خبر مونگا ماغزو کی نا پروزی یا دیواروں نا سرا غوگونا چی یا نوی مونگا سرا دعا فرشتے مکمل ناستی یدوخا ناستا اور دولا ڈیوٹی دا مونگا جبی کے نا کم خبر بو وطلو آغا دوتا درج کولتا دا. آغا چاہے سوک خی خبروں کی یا چاہے سوک بد خبروں کی، ٹوکے ٹکاریوں کی یا غصے کے بو ہوئی، لیکن آقا منگل نامہ اعمال کے درج کی لگا تھا. جی صدیق بھائی جنور میسیج کرو. خود کو کنٹرول کریں، کسی کے گرنے پر اس کا مذاق نہ اڑائیں. یہ انسانیت اور اخلاق کے درجے سے گری ہوئی حرکت ہے کہ کوئی تکلیف میں ہو اور ہم ہنسنا شروع کر دیتے ہیں. بالکل صدیق بھائی یہ بات بھی آپ نے بہت ہی جو ہے نا وہ قیمتی بات کی ہے، اور واقعی ہم لوگ آج کل اخلاق کے دائرے سے گر گئے ہوئے ہیں. کوئی گرے یا نہ گرے، ظاہری جو ہے نا وہ جب بندہ گرتا ہے ظاہری چوٹ آتی ہے تو اس کا مسئلہ نہیں ہوتا، وہ گر کے اٹھ جائے. لیکن جب بندہ اخلاق کے دائرے میں سے گر جائے تو پھر اس کا اٹھنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. بالکل صدیق بھائی آپ نے درست بات کی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کہہ رہے ہیں کہ اسلامی نظام ہی ہمارے لیے دنیا اور آخرت کی کامیابی کا ضامن ہے. دنیا کے بنائے ہوئے جمہوریت، سوشلزم، کمیونزم دھوکہ دہی کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. یہ بات بھی ان کی درست ہے، کیونکہ آج ہم اپنے حکمرانوں کو دیکھیں، ہم اپنے لیڈروں کو دیکھیں تو سوائے دیکھو کہ اور کچھ چیز نہیں، کیونکہ وہ 5 سال جب الیکشن کا دور آتا ہے تو تب ہمیں نظر آتے ہیں، تب وہ دیکھیں ہمارے پاؤں پکڑنے کے لیے بھی ریڈی ہوتے کہ آپ ووٹ ہمیں دیں. لیکن جب ووٹ ان کو دیتے ہیں وہ بہت سارے وعدے کرتے ہیں، لیکن جب ان کو ووٹ پڑ جاتے ہیں اس کے بعد وہ ہم جو ہے نا لوگوں کی محنتیں کرتے ہیں، یار ہمیں ان سے ملاقات ہماری کروا دے. تو یہ واقعی انہوں نے بڑی قیمتی بات کی ہے کہ یہ جمہوریت کے نام پہ ہمارے ساتھ بھی دھوکہ ہی ہو رہا ہے. تو
اس پہ بھی ہمیں غور کرنی چاہیے. ہم اپنا لیڈر چنیں تو کم از کم اس میں کوئی کوالٹی دیکھ کے چنیں. تجی دا شونا کم چی دی دا شونا دیر زیاد ضروری دی. سنگے دا صدیق بھائی خبر چکی لگنے صدیق بھائی خبر دا یقین ہو کہ دیر زیاد گران خبر دی. ولی کہ مونگا تا دا شونا ہر روز مونگا کارا راجی دا گاندیں دا دی کہ نا کم خبر مونگا نا پوٹ نشتا پردے کے نشتا ہر شیا اس مونگا کارا دے. اور مونگا تا پتہ دے نا مونگا لا کم چی لیڈران دی آغاز سنگے آلا دی. اور مونگا کم وقت سو مصیبت کی دا مونگا آگے مدد دیر کم خلق دی کم چی آگے مدد کی آگے تا لاس رکھی آگے تو چتے ہی. لیکن آگے پاسا ٹوکی کولولا خلق دیر زیاد تھی. اور آگے سرا دا خبرہ کم چی دے کہ مونگا وہ کہ دیواروں نہ لگو گنا دی آگے ہے ہی چنے ہوئی. لیکن مونگا دس یا نا موضوع کے کہنے کو کہ فرشتو سرا کلم دے اور آگے تا حکم دے کہ آگا مونگا جبے نا وطلولا ہر خبرہ کم چی دے آگا بولی کی ساتھی دغه شونه دی. اور دغه خبرې دی تا نن لکم چې جی تاسو سره خبره اتره کولم اور نن لکم مونږ موضوع ہے آغا صدیق بھائی آپ سے میں ایک اور بات شیئر کرنا چاہوں گا کہ جو آج کا میرا موضوع تھا وہ موضوع ہے کہ ہم کس طرح سوشل میڈیا کو اپنے روزگار کا ذریعہ بنا سکتے ہیں. یعنی ہم اپنی سوشل میڈیا میں آج کل لوگ اتنے دانس کے کہ وہ اپنا صرف ٹائم ہی برباد کر رہے ہیں. شوق تو پورا کر رہے ہیں لیکن ٹائم ضائع کر رہے ہیں. تو کیا ممکن ہے کہ اپنا شوق پورا کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے روزگار کا ذریعہ اس کو بنایا جائے؟ تو اس پہ اگر آپ کوئی ایڈوائس دینا چاہیں تو وہ بھی آپ ہمیں بتا سکتے ہیں صدیق بھائی. اچھا جی دا کم چی دے سنگی ما خبرو کلو چی دا سوشل میڈیا تا سنگی اس جو شہد ہے نا جو کستے آگا سوشل میڈیا کے دا سوشل میڈیا لا استعمال دے دا جو شوق والا بنانے استعمال بکو دی کہ مونگا تا دا نشتے کہ مونگا مجبور ہو یا دا سے خبر دے مونگا تا ہر حال کے استعمال کولتا دے دا مونگا اخپل اللہ کم چی دے اخپل انٹرٹینمنٹ پر استعمال بکو. اور دی کہ کم ضروری شے دے آغا دے مونگا دی کہ اخپل اللہ ٹائم ٹیبل نہیں ساتھ لے سوشل میڈیا وانے. یعنی سوک جی سوشل میڈیا وانے راغلو بس آغا دی کہ مکمل طور نے غرق ہوشی بے آغا تا پتہ ہی نہ لگی کہ آغا کئی سے لگا دا روان کم ڈاڑی دا تا دی حوالے سرا کم چی دے مونگا تا لیکن غور فکر کولتا دا. اور نن کلا سوشل میڈیا لا دور دا ہے. سوشل میڈیا لا استعمال نہ بغیر داغا سے کم داغا سے سو کس نشتا ہے کم سوشل میڈیا لا استعمال بناو کی نہ کہی لگی ہر جو کہی. لیکن دی کی دش ہو کی دی کی جو ٹائم ٹیبل اس آتے دی کی اخبر روزگار الٹے نن کا بے روزگاری والی کہ دیر چیزیں آتے دی باوجود کم چیزی مونگا سن کے ٹولنا غٹ کم چی روزگار والا پلیٹ فارم دے آگا مونگا سن کے سیدے آگا مونگا سن کے امدہ سوشل میڈیا دے. سوشل میڈیا بھی دی دیر زیاد خلقو دا کم چیزی آگا بو ورکی لگ دی. اچھا صدیق بھائی لا میسیج بور آگا لیدہ آگا جیتا اس تو بو آوریلکم وہی لگا دی جب سے لوگ اپنے والدین اور بزرگوں کی عزت کم کرنے لگے ہیں تب سے لوگ اپنے دامن میں دعائیں کم اور دوائیاں زیادہ بھرنے لگے ہیں. بالکل مجھے اب الفاظ ہی نہیں مل رہے کہ میں صدیق بھائی کو کس طرح ان کو جو ہے نا اپریشیٹ کروں ان باتوں پر. اور یقین کریں بہت زیادہ قیمتی باتیں اور واقعی یہ بات درست ہے کہ ہم نے اپنے والدین کو جو ہے نا ان کی عزت کرنا چھوڑ دی ہوئی ہے اپنے بڑوں کی عزت کرنا چھوڑ دی ہے جس وجہ سے ہمیں دعائیں بہت کم ملتی ہیں اور ہمارے دامن جو ہے وہ میڈیسن سے بھری ہوئی ہوتی ہے. دعائیوں کو مطلب میڈیسن تو اس سے بھری ہوئی ہوتی ہیں. لیکن اگر آج سے 20-30 سال پیچھے چلا جائیں تو ہر چیز اس کے برعکس تھی. آج جو چیزیں ہیں نا ہر چیز اس کے برعکس ہوتی تھی. تو واقعی یہ بڑی انہوں نے قیمتی بات کی ہے اور ہمیں ان چیزوں پہ یہ چھوٹی موٹی جو باتیں نا ان کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے ان کو اپنے ذہن نشین کرنی چاہیے اور یہ ہمارے روزمرہ زندگی میں الاؤ کرنے والی باتیں ہیں. ان کو ہمیں اپنے اوپر بھی اور اپنے آنے والے جنریشن اپنی آنے والی نسلوں یہ چیزیں بتانی چاہیے کہ کس طرح ہم جو ہے وہ بیماریوں سے بچ سکتے ہیں اور کس طرح ہمیں اپنے والدین کی خدمت کیونکہ والدین کی خدمت کا حکم آپ کو پتہ ہے حدیث مبارکہ میں بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن مجید میں بھی اس کا حکم ہے کہ بے شک اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. تو یہ بہت قیمتی بات صدیق بھائی نے بتائیے. تو
اچھا جی دا خبره چې وې اور دی سره سره کوم چې دا خبره دی اور دا صدیق بھائی له خبرې دی پر تاسو ته اردو کې ومه کې ډیر خلک چې دا غسدي کوم ته پښتو نه پويږي او دا ماشاءالله صدیق بھائی کوم چې دی هغه پښتو ټول پويږي تا هغه ما ته خولې وې کې زی لیک لیک پښتو پويګم لیکن ماشاءالله پښتو دو صحیح پويږي اور پورا پښتو پويږي ولکه کوم به ادم پښتو کې کمنټس کېول شي به هغه دنه کې دل شي کې هغه وای کې زی لیک پښتو پويګم هغه پورا پښتو پويږي تا د خلکو ته پویول پر ازي سره سره دا کوم چې د موږ ته راتلو لکه کوم میسجونه دي راتلو لکه کوم چې کمنټس دي هغه زی تاسو ته اردو کې ووم خو ما بلکې ډیر خلک نه پويږي موږ له جيبه تا دې پر اور د شونه کوم چې دی د صدیق بھائی دا ټول خبره هغه کوم چې دی ډیر زیات ګرانه خبره دي اور دا خبره موږ ته خپل له ژوند کې دیوانه امپلیمنٹ کولو بکار دا اور خپل له کوم چې دی موږ راتلو له جنریشن دی دا اوس کوم چې نیو او چا بو پسې کې لګدا دو ته د شي کې د شي له کوم چې دی هغه موټیویټ کولو بکار دا کې ژوند څنګه تیر ولته دا تا د شي دا اوس دا وګورینه کې مونږه ما څنګه چې سوشل میډیا له حواله سره زی خبره کول لګم چې سوشل میډیا له استعمال کې مونږه دومره زیات غرق کو شو مونږ ته پته ہی نشته د دنیا سے کې لګدا مونږ له کور کې سکی لګدا مونږ له کور کې څوک نه جوړ دا چاته پروا نشته ولې کې هر جو موبایل کې مصروف ته تا دغه شونه دی شونه نه لیکن مونږ ته باز راتلو بکار دی مونږ ته باز پاتلو بکار دی اور سپوره مونږه دی شینا باز نه رزوبه هغه پورې یقینو کې مونږ له کوم چې دی نظام بو سم مونږه ژوند له خوشحال کوم چې دی ژوند وینا هغه ته هغه مونږه حاصل کولی نسکو ولکه مونږ له کوم چې دی هغه بیسي نشته مونږ له بیسي غلط ہے مونږه رواني غلط ټریک ونیو اور سو پورې مونږه د داغه سټری دی ټریک ونیو هغه ټیم تک مونږ له کوم چې دی هغه سه معاملہ حل کیدلو ډیر زیات مشکل کار دی تدا شاید اوس چې سوشل میډیا نه تاسو ګوره خلکو نن کله هر جو بیا ادم دا چې وای کې یار کاروبار نشته روزگار نشته بیروزگاری دی کور کې پریشانیګانې دي لیکن هغه سوشل میډیا باندې خپل لا ټایم سپینډ کوي لګا دا زی تاسو ته دا شی ومنبا چې اگر تاسو سوشل میډیا خپل لا کوم چې دی هغه انټرټینمنٹ پر استعمال وکي یا چې خپل لا کوم چې دی انټرټینمنٹ پر زیادہ تر خلک استعمال وکي اور هغه سره کوم چې دوه خبره ده شوکیت اورني دی کې تاسو دی ته خپل لا کوم چې دی هغه روزګار له بوزریا جوړي اور هغه سره کوم تاسو له شوق وی پوره کیږي با تاسو ته روزګار وی ملاويږي با اور هغه سره تاسو له انټرټینمنٹ وی کیږي با سوشل میډیا دومره بچنه نه لیکن کوم وخت مونږه دی کې مکمل طور نه غرق بکوګو مونږه دنیا نه بالکل آؤٹ شو مونږ ته پته ہی نشته کې دنیا ته خو پرې دی نه مونږ ته د شیله معلومات بو نشته مونږ له کور کې سکیږي لګدا مونږه کور کې سوک چش حال کې دی د شي نه وی مونږه کوم چې دی هغه بالکل باندې وو اور هغه ټیم کې بیا دغه سیمه له سوشل میډیا له استعمال له څه فائدہ ده ها تاسو استعمال کې دی له یو کرایټیریا بو جوړ کې اور دی کرایټیریا کې د شی ابو کې چې ما څنګه سوشل میډیا له استعمال کولته دا کوم ټیم تک زیاده سوشل میډیا استعمال بو کومه با اور دغه کوم وخت تاسو خپل ټایم ټیبل بو جوړی با بیا تاسو ګوري بیا تاسو له ژوند څنګه خوشحال ژوند کې روانه ای با ولکه به د کې تاسو ته د کې ډیر زیات ارننګ له ډیر زیات معاملات دي اچھا جی صدیق بھائی جو وہی لگا دی اغلا جو میسج بنور راغلی دا مونږ ته یاسر بھائی آج کل تو زیادہ تر کام آن لائن ہی ہوتا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے پر بہت سارے کم لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں جبکہ زیادہ تر لوگ سوشل میڈیا کا غلط استعمال کرتے ہیں بالکل صدیق بھائی آپ نے درست بات کی ہے اور میں بھی ان سے یہی بات کر رہا ہوں کہ سوشل میڈیا دیکھیں ہر بندہ استعمال کرتا ہے ہر بندہ چاہے وہ اپنا شوق ہے اس کا سوشل میڈیا اپنے شوق کے لیے استعمال کر رہا ہے یا انٹرٹینمنٹ کے لیے استعمال کر رہا ہے یا اس کے پاس کرنے کے لیے کوئی کام نہیں ہے تو وہ بس بیٹھ کے سوشل میڈیا پہ بس کوئی پوسٹیں دیکھ رہا ہے یا اپلوڈ کر رہا ہے جو اینی ون جو بھی کر رہا ہے تو اسی کو کیوں نہ آپ اپنے روزگار کا ذریعہ بنائیں اسی کو اپنا جو ہے نا بزنس بنائیں لوگ اس سے کروڑوں کما رہے ہیں لیکن ہمارے لوگوں کو اس چیز کی
اس چیز کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے, معلومات ہی نہیں ہے, وہ بس آتے ہیں اپنا ٹائم 2-3 گھنٹے اس میں لگائے, اور کیونکہ سوشل میڈیا میں جو بندہ ایک مرتبہ دھنس جاتا ہے تو پھر وہ دنیا سے بالکل الگ تھلگ ہو جاتا ہے. اس کے اپنے گھر کا نہیں پتہ ہوتا کہ اس کے گھر میں کیا کچھ ہو رہا ہے, کون بندہ کس حال میں. تو یہ چیزیں میں ان سے ڈسکس کر رہا تھا. صدیق بھائی آپ نے بھی واقعی آپ نے درست بات کی ہے کہ بہت کم لوگ ایسے ہیں کہ جو آن لائن اس وقت بزنس کر رہے ہیں, اور جب کہ سوشل میڈیا یہاں پہ 100% لوگ یوز کر رہے ہیں. ہر چھوٹا بڑا اس میں دھنسا ہوا ہے, ہر چھوٹا بڑا اس کو استعمال کر رہا ہے. کچھ لوگ اپنی ضرورت کے حساب سے استعمال کر رہے ہیں, اور کچھ لوگ اس سے بالکل ہی جو ہے نا وہ ٹائم مکمل طور پہ اپنی ٹائم ہی نہیں بلکہ اپنی زندگی ضائع کر رہے ہیں اس میں. تو اس پہ تھوڑی سی فکر کرنی چاہیے, اور چونکہ اس پہ آج کل بہت سارے لوگ جو ہے اسی سے اپنی روزی روٹی نکال رہے ہیں, تو اس پہ ہمیں تھوڑا سا توجہ کرنی چاہیے. تو آگے سراسر صدیق بھائی کا ایک اور میں یاسر بھائی کل 5 بجے تک شو کا انتظار کرتا رہا پر آپ کا شو نہیں ہوا, ہو سکتا ہے لیٹ ہوا ہو. بالکل صدیق بھائی, میں نے شروع میں یہ بات کی تھی کہ میں اپنے تمام لسنر سے معذرت خواہ ہوں, کیونکہ کل میں 7:15 بجے یہاں پر پہنچا. کچھ اپنی ذاتی مصروفیات, کچھ میٹنگز تھی جس وجہ سے میں کل لیٹ آیا. تو اس کے لیے میں صدیق بھائی آپ سے بھی معذرت خواہ ہوں گا, کیونکہ آپ نے بھی 4 بجے تک اگر انتظار کیا, 5 بجے تک. تو صدیق بھائی اس کے لیے میں بہت معذرت خواہ ہوں, اور آپ کے انتظار کا میں بے حد مشکور ہوں کہ آپ نے میرے شو کا انتظار کیا. تو اس کے لیے بہت بہت شکریہ یاسر بھائی. میں پشتو پوری سمجھتا ہوں اور بول بھی لیتا ہوں, پر لکھنے میں تھوڑا بہت مسٹیک ہوتے ہیں. کوئی ایشو نہیں ہے جی صدیق بھائی, انشاءاللہ یہ لکھنے میں بھی آپ کو آسانی ہی ہوگی. لکھنے کا آپ ٹینشن نہ لیں, جب آپ لکھنا شروع کریں گے تو یقیناً کہ آپ لکھ بھی لیں گے. پشتو کی تختی ہوتی ہے وہ واقعی مشکل ہوتی ہے, وہ مجھے بھی ابھی اس طرح صدیق بھائی مجھے بھی وہ تختی ابھی نہیں آتی. تجیدہ خبرت ہے اور دہشونا دی زیدہ خبر چ وہ ما با کہ سوشل میڈیا استعمال کم چدے تاسو مثبت استعمال کو وقت بدیلا کیبا اور دیلا معلوماتی استعمال بو کیبا بیا تاسو پر دغه پلیٹ فارم کم چدے اگڑ زبردست ہے. اور آگے سرا دوام نمبر ونه اگر تاسو دیتا خپل رزگار لا ذریعہ جوڑے با دی سرا بزنس بو کیبا, ولیکن انکل ہر سسٹم آن لائن دا داغا سیلا کم کار نشتا کم چی آن لائن نکی لگئی ہر کار دی وقت کم چی دیتا سو گورے آغا سوشل میڈیا وانے دیر زیاد مخی بور خیزی روان دا چلا کار اب لکے بو نہ چل درو, اور سوشل میڈیا لا رتلن نپستا کم چی دی آغا کارونا کم چی دی آغا دیر زیاد پاس بو خطر لاغلو. تا دغه سوشل میڈیا کوم چې د موږ لپاره ډیر زبردست پلیټ فارم دی اوسګار خلکو لپاره چې څنګه روزګار اگر نشته هغه پر ډیر زیات ګران اشیا دی او هغه پر ډیر زیات قیمتي اشیا دی ولیکن دي کنه خلکو نن کله اوس موږ نوکریګانو لاګر تل خبره بو کو یو کس اگر نوکری بو کایله کنه هغه میاشله ډیر زیات اگر بو غټی با هغه 15000 بو واخلی با یا شپیتو زره بو واخلی با. لیکن اگر تاسو سوشل میڈیا تا خپل بزنس آئیډیا باندې خپل سوشل میڈیا لا استعمال بو کیبا تاسو میاشت لا کوم چې دی لکونه کې کوم چې دی هغه خپل ارننګ التنه کول شي اور بغیر چشي ڈار نہ بغیر چشی روک رکاوٹ نہ بغیر یعنی ٹینشن تاسو بالکل ٹینشن نہ فری ایبا تاسو ته اس ٹینشن نه بلکې کوم چې ملازمت ته نه هغه ډیر سخت شه ده ملازمت کولو هر یو وس کې نشته تا دغه شه ده جی مونږ لا کوم چې اوس ولکه سوشل میډیا لا ټیم مونږ لا ختم کیږي روان ده سوشل میډیا نه جی تاسو نه بو اجازت واخلم با دی امید سره که انشاءالله رتل هفته کې زی بیا راځم با یو نوې امید اور نوې موضوع سره ولی صدیق بھائی تاسو ته ویزی ومبا خدا پامان وما ولی که مونږ لا ټایم ختم شو اور مونږ لا کوم چې دی دالته ما ته پاس نه سیګنل وی راځي لګدي چې تاسو لا ټایم بو اور شو اور تاسو سوشل میډیا نه بو اجازت بو واخلې با تا جی اجازت بو واخلم دی امید سره که ان شاء الله راتل هفته کې زی بیا راځم با نوې
پروگرام اور نوے ٹاپک سرا نوے موضوع سرا آخر ٹائم تک اقبل اللہ قربہ محمد یاسر خان تبو رہ کے اجازت خدا پامان.